دا کوم خلک چې دا خبرې کوي چې اسلام حقوق نه دی ورکړي او اسلام زیاتې کړي، نو دوی د حقوق نه مراد دالی چې زنانه ولی بازارونو ته نه راوځي، زنانه ولی یویانو ته او سندرو ته او ډمتوب ته نه راوځي، زنانه ولی په کلجونو کې د لکانو سره یو ځای سبق نه وایي، په یو ټیبل په یو کرسۍ په یو کمره کې زنانه ولی مزدوریانی دی سینه کې لګې سړي کوي، یعنی دا حقوق یاته چې دا اسلام نه دی ورکړ، دې ته دوی حقوق وایي، دې ته دوی ازادي وایي. او هغه زنانه چې هغوی نه پوهېږي سادهګانې هغوی دوی په دې خبرو کې راشي چې راشي بس دنیا هم تباه شي او آخرت هم تباه شي. دوی خدای غواړي کنه یهود و نصاره او د بېدینه خلک کوم چې نام نهاد مسلمانان دي په هغوی کې، دا غواړي چې د زنانه په کور کې ناستې نو د دوته لاس نه رسي، دې ته به لاس اله رسي چې د زنانه د کور نه راوځي. خنو د زنانه د با پرده د با حیا زنانه به د کور نه راوباسي څنګه؟ د هغې دپاره به دا چغې وایي چې موږ د دوی حقوق ورکوو، موږ د دوی لپاره حریت غواړو، موږ دا غواړو دا غواړو، زنانه به روډونو ته وشي. نو چې روډونو ته زنانه راووتې او فحاشي شروع کړه او ښکاره شوې، نو بیا د دې شرمخانو سره موقع شو چې دوی څه ټیمو حمله کول غواړي حمله کولی شي، خو کله چې دا جنې ستا په کور کې ناسته وه نو دوی حمله نه شو کولی. د هغې دپاره به لازم څه نه څه طریقې جوړې کړي، نخاګانې به ورکوو او دا به ورکوو او داسې به ورکوو چې کوم غریبي او د غریبۍ سره سره بې ایمانۍ نه هغه د دې پیسو دپاره هغه هر څه خرڅ کړي، غیرت دین پښتو هر څه خرڅ کړي. داسې غریبانه شتي چې هغوی صحیح ده غربت پیدا خو د دین سودا چا سره نه کوي، د غیرت سودا چا سره نه کوي، د پښتو سودا چا سره نه کوي. نو په دې شو پاخ ګورې چې وګورې زموږ شریعت وورې کنه، تاسو زموږ د شریعت نه نه کم دین زنانه ولې داسې سي ورکړي لکه دې دین چې ورکړي کم یې ورکړي، یو کوم دي شي نشته، بلکې د دې انګریزانو په دې معاشره کې داخل شي. نن سبا د بیجین خلک یې صفتونه کوي، د دې انګریزانو په معاشره کې د ځان مثال د ټیشو په شان دی، او ټیشو باندې سړی پوز پاکي یا په لاس پاکي بیس کی وزاري کی د خشن د ځان مثال دی هلته، چې څو پورې دا جنۍ ځوانه ده او ښکلې ده بس د دین فائدې اخلاق د دې سره زینا کوه، د دې سره قسمه قسم چلونه کوه، چې کله بوډۍ شو به لارې ته گزار کړه. او راشه زموږ شریعت د زنانه کم کم مقام ته ته بیان کوم، که زنانه مور شي نو شریعت وایي د قدمونو لاندې جنت ته وایي، که دا ښځه شي نو شریعت ځای په ځای ویلي چې د الله نه ویرېږي د ښځې په باره کې، دا ګوره کمزوری مخلوق ته کمزوری انسان سره ظلم نه کوي، که دا لور شي نو شریعت وایي چې د چا دوه لوڼه وشي یوه وشي درې وشي دې له خطر بیتو کې الله به د جهنم نه بچ کړي، که دا خویندې شي د هغوی حق بیان شوی، که ترور شي نو شریعت وایي ترور او مور یو شی. یعنی هر ذکر شریعت یو ناشنا مقام ورکړی، یو اوچت مقام یې ورکړی. خو زموږ په معاشره کې چې جنۍ څومره بوډۍ کېږي دومره ګوره قدر ښه ډېرېږي، او د هغوی په معاشره کې چې څومره بوډۍ کېږي نو دومره قدر ختمېږي. ولې؟ ځکه چې هغوی د دې د دې جسم سره کار دی، زموږ خو صرف د جسم سره کار نه دی، که د جسم سره خو کار هغه خو خاوند دی صحیح ده، خو دا خاونم چې کله د زنانه داسې مرتبې ته ورسي چې د خاوند شهوت نشي پوره کولی، بیا هم ګورې د ده ښځه ده، بیا به هم خرڅه کوي، بیا به په کور کې ځان سره ساتي. نو د دین هم چې ته ښایسته دین لیدلی، بل د زنانو چې ته دومره حقوق تاسو بل ځای کې لیدلی، د زنانې عزت دا دی چې ته چغه وایې دې دا دې روډ ته راوځي، زما اوستا په شان کارونه دي کوي په دوکانونو کې په ګاډو کې په سامانونو چتولو کې په لارو کوڅو کې، بالکل داسې لکه څنګه چې سړي
او دا اوس رګډ وډ د عزت کنا الله وقرنا فی بیوتکنا کینی پخپل کورونو کی د پردیو د حیاس اډر کوي صرف څه کوي اډر کوي خاون ته ټلیفونو کنه وروړه پلانیش الکانو ته وای زامنو ته پلانې کارو کوي کنه ارونو ته دی وای چې دا چلو کی خدا پخپل لکه یو بچا چی پخپل بچای کی او بسر باډر کوي د چا مجال نشتی چې دیت بره وګوري کته شو ته نشي کته د کور ته څوک بغیر اجازه تور نه نوتې شي نشي نه نوتې د چت ته څوک د کور خته شي بغیر اجازه ته نشي خته د ټول دې نه عزت دی د پاک او ساتل شو په حیا او په عزت کې الله سبحانه تعالی زمونږ د زنانو حفاظت وکړي او الله سبحانه تعالی هغوی د فحاشۍ نه بې پردګۍ نه دې الله هغوی ساتي او څوک چې زمونږ زنانه زمونږ ماشومانان زمونږ ځوانان زمونږ امت زمونږ ملکونه زمونږ امن او امان د خرابول غواړي رب العالمین دغه دنیا او آخرت کې رسوا کړي.